سلام ګرانو لیدونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به تاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله. د اکسل درسونه موږ مخکې تر د رښتون درس فکر کوم ویلی وو، نو نن راځو درس ته دوام ورکوو. په تیر درس کې موږ تر ټکس په برخه کې ټکس باکس مو ویله هیډر فوټر وو، نو نن به د هیډر فوټر په اړه یو څو خبرې درته وکم چې په اکسل کې څنګه موږ د صفحې لپاره هیډر ورکوو. هیډر د صفحې پورتنۍ برخې ته وایي او فوټر د صفحې ښکته برخې ته وایي. نو راځئ چې په اکسل کې څنګه موږ هیډر او فوټر اضافه کوو. زه به متن داسې ساحه به ښه ډېر انتخاب کړم، متن به ولیکو، کنټرول انټر به یې کړم تر څو دغه ساحه چې موږ سلیکټ کړې ده په متن ډکه شي په دې شکل. اوس زه چې کله دا کنټرول پی کوم تقریبا 40 صفحې دا راغی، 40 صفحو کې دا چاپېږي په دې شکل. په هیډر کې هم څه نه لرم، په فوټر کې هم څه نه لرم. نو یو څه اضافه کوو. مثال په هیډر کې موږ یو عنوان اضافه کوو چې په هره صفحه کې هغه تکرار راشي، یا مثال موږ په هیډر کې داسې څه راوړو چې په هره صفحه کې هغه تکراري غواړو. په فوټر کې هم داسې څه راوړو چې هغه باید تکراري راشي. په فوټر کې معمولا د صفحې نمبر راشي یا مثال ترتیب کوونکی راشي. نو په اکسل کې دا څنګه دا کار کوو؟ نو دې لپاره به راشئ تاسو د ټکس برخې ته په هیډر او فوټر به کلیک وکړئ. تاسو ته به دغه صفحه په دې شکل خلاص شي. ګورئ په دې شکل دلته د هیډر په نامه موږ ته 3 چوکاټه راکوي. په دې 3 چوکاټو کې تاسو به کولی شئ منظم 3 متن ولیکئ. مثال زه په دې اوله برخه باندې کلیک کوم، دلته زه غواړم ولیکم مثال ام اس اکسل چپټر. دا په هره صفحه کې تکرار راشي. په ماینز کې غواړئ چې شی راوړئ، مثال په ماینز کې غواړم چې کال راشي 2024. په دې برخه کې څه غواړئ، په دې برخه کې هم مثال زه غواړم ولیکم کمپیوټر، یا مثلا لیکم سیرت آنلاین اکاډمي، سیرت آنلاین اکاډمي دا راشي. بیا به همداسې دلته کلیک وکړئ په ګو ټو فوټر باندې. فوټر کې موږ 3 برخې لرو، په دې کې به تاسو څه غواړئ راوړئ. دا هم ډېر ساده دی. نو دې لپاره مثال زه په فوټر کې داسې کې خپله څه نه لیکم، راځئ چې اپشن تیار لرو، د اپشنونو یو څه انتخاب کړو. نو پورته وګورئ د هیډر فوټر په نامه یو ټاب فعال شو. په دې کې تاسو پیج نمبر راوستی شئ، کلیک پې وکړئ. دلته ګورئ پیج راغی، به چې کله موږ پرنټ د خپل نمبر راځي، نمبر اف پیج راځي، مثلا د ټولو صفحو تعداد، کرنت ډیټ اوسنی تاریخ راشي، کلیک به وکړئ. دلته به اپشن انتخاب کړئ. کرنت ټایم راشي، یعنی اوسنی کوم ټایم دی. فایل پات راشي، د فایل ادرس، د فایل نوم، د شیټ نوم، دا کوم شیټ کې شي. حتی کولی شئ عکس راوړئ. بعضې پوښتنه کوي چې اوس کولی شئ لوګو راوړو، عکس راوړو، بالکل داسې کې کولی شئ. که بیرته غوښتل مو چې هغه ته لاړ شئ، هیډر ته که دې کلیک کوئ، او که فوټر ته راځئ په دې کلیک کوئ. او که چېرې تاسو غوښتل چې صفحې مختلفې جوړې کړئ، په هیډر فوټر کې یو موضوع ده چې کله موږ یو هیډر فوټر اضافه کړو په ټولو کې اضافه کېږي. مثال دا اوس ما اضافه کړه، کنټرول پی ورته وایم، دلته به کنټرول پی ورته ګورئ. پورته برخه کې هم اکسل چپټر راغی، دلته هغه 2024 کال راغی، دلته هم سیرت آنلاین اکاډمي راغله، لاندې هم پیج نمبر راغی. دا په ټولو صفحو کې تکرار دی، همداسې مخ ته ځئ تکرار. خو که ته غواړې چې لومړۍ صفحه نظر نورو صفحو ته فرق ولري، مختلفه یې جوړه کړي، نو دې لپاره به موږ تیار اپشن لرو. دلته ګورئ کلیک پې وکړئ، هیډر فوټر ته راشئ، لیکلي دي ډفرنټ فرست پیج، یعنې لومړۍ صفحه نظر نورو ته فرق ولري. او که چیرې غوښتل مو چې صفحه جفت و طاق مختلف راشي، مثال جفت یو ډول راشي، طاق بل ډول راشي، دې لپاره به موږ هغه لرو د ډفرنټ اوټ ان ایون پیج په نامه، چې کولی شئ تاسو جفت یو رقم جوړ کړئ او طاق بل ډول جوړ کړئ. نو دا ډېر ساده په اکسل کې تاسو کولی شئ هیډر او فوټر اضافه کړئ په دې شکل. دا اصلا په ویو ته چې راشئ د صفحې موډ چینج شوی دی، پیج لی اوټ ده. که چیرې دا موږ نارمل ته چینج کړو، په نارمل کې موږ ته هیډر فوټر نه ښکاري، نو کله چې کنټرول پی ورته وایم بیا په چاپ کې راځي. دا ولې؟ ځکه چې په نارمل حالت کې موږ ته هیډر فوټر ویزیبل نه دی، فقط چې کله یې چاپوو هغه بیا په چاپ کې راځي. او که چیرې بیا غواړئ چې ایډیټ پکې وکړئ، دلته به صفحه تاسو پیج لی اوټ ته چینج کړئ، بیا په دغه حالت کې کولی شئ هیډر فوټر کې ایډیټ وکړئ شئ، یا کوم څه پاکوئ او نور څه ور اضافه کوئ. نو دا په اکسل پروګرام کې تاسو کولی شئ ډېر ساده صفحې ته هیډر او فوټر اضافه کړئ. د نن ورځې لپاره همدومره کفایت کوي. انشاءالله به په راتلونکو درسو کې نورو درسونو ته ادامه ورکړو. ډېره مننه.